بل مسئله یاده که صف برابرولو که سلورم خبره صف برابرول دیتو وی چی جوخ با ودریگی در طول خپا با دخپی سر لگی اوگا با دوگی سر لگی بغیر در غلو کولونا غلو سنگا لکه یونی مسئله در خپس یعنی چی سما دیسی جوختشیوی نینا در نمانی یا اوگا سما جوختشی نا چی خپا دخپی سر ولگی دا اوگا دوگی سر ولگی دا بس تنگول ندی پکار دم یو نقطه یاده که خسره با تنگه منا ده یونیم سره خپا دوم را جوخته که اوگه ده سره ده آتر با بل یعنی خسره دیسی تنگ تنگول مطلب دلتا نه مطلب دلتا صف جوڑه ولدی او صف پا دی طریقه سره جوڑه گیش ده خب پارام خپا ده بل خپی ده مسلمان ده خپی سره ولگه اوگه ده اوگه سره ولگه انس ابن مالک رضی اللہ عنہ وی زمانگ دا صف جوڑا ولو طریقہ دعوی چی منگ کے با ہر ملگری پل دخپی گٹی دا بل ملگری دخپی دا گٹو سر لگو اوگا بے دا اوگو سر لگو دا کشان حدیث دا نعمان ابن بشیر رضی اللہ عنہ مانم نقل دا گوی دا طریقہ او پا دی سر صف برابری چی خپا دخپی سر ولگی اوگا دا اوگی سر دلتا یو بل مسئلہ اگ بعض علماء داوی وی صف برابرول دیتا وی چی نیگ ودرے گا چرا صف تی نیگ شی لازم نرے چی خپدی دا خپی سر ولگی اوگی دا اوگی سر ولگی مونگ داگوی دا خبر احترام کو دا داگوی اجتحاد دے خوگورا چی کل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خبر وکڑا چی صف برابر کئی بیا پا خپل باقا گرزیدو دی بارک حدیثوں میں برای شی پا خپل با گرزیدو دا ملگرو دا اوگو بندی بیلا سون راک کهو دو چا سینه بحری اگه بی واپس کرده دوم را باقی احتمام کهو نو صحیح شو منگ سر منگ تا تفسیر ملاو شو چی صف برابرول سنگه مقصد صرف خبر دانه را چی صف دینیل شی بلا خبره صحابه کرامو منگ تا اوی چیز منگ با دور که با صف برابرول سنگه دا تفسیر شو کنه لگه کان احدنا یلزقو وی من که با یو کس خفا جوختوالا دا بلگری دا خپی سره یولزیقو لکا لزقا دا پا عربی که پتی تا وی چی کلی تا پا یو شی باندی ولگی نو پتی پا شی باندی سی شی جوختشی که منز که فاصله ای جوختشی نو صحابه کرامو بدا کار کهو نو منگو دا صحابه کرامو پا طریقه عمل کهو او کسوک داوی چی صف سیده کول مقصد تی خپا دا خپی سر لگول و گد و گی سر لگول نشتی بیا بم دا صف پا منز کی کگی گی کچی سڑے سجدی للاڑ رپاسی دو سڑے مخ کی شاتش نچی کل خپا دا خپی سر لگی نو صف نکگی گی صف بیا نیر او بلا مسارا بلا اکثر ملگری داوی چی منگ چا سر خپا لگو اگر انا خپا تختی نو دا بازی اگوی تا دا گٹا مسئلی چی خپاو سر لگی نو اگا دن تختی گور تا آگا سوکی چی اللہ تا تویری دی بس تا خپا دا آگا سر بلگو لگا تا سر خپا نلگی خبر ختم شو دانی چی تا بسی خپاو اوڑا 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 دیزی کی تب یو گلتی که واقعی کی گیا وگا ستا خپی دیری کولاوی کی دی گناہ کی واقعی شو تا خپل کارو کو نو پا بازو بانی آگا یو مولی سے خبر کو رکھو اللہ میساس بیماری جانے مالا بنرا نیج دیکھئے گی مالا بنرا نیج دیکھئے گی تردی چی باز یعنی زخو تا مولیانو منویم ورب الكعب کب یو مولا اومنم دیسی سڑے یو مولا دا خبر کولا علتا پاکستان کی ویلا سوک چی خپد خپی سر لگی دے روغ نئی روغ نئی بمطلب پوش ہوگی یعنی دے طبیعت خانئی لیکن دوس دا پیغمبر حدیثونو پوری صفا مزاق تا دقا مولا سبال دروازی تا دا میدان تا روزی دا گستاخ رسول خلاف دے دقا کئی احتجاج کئی ختم نبوتا اسی صرف پر مارکٹ چلی دا پیغمبر پا حدیثو پوری خندانه دا صحابه کرام پوری خندانه دا او کزی تا جواب کی داویم خدا خبر ما تا مناسب نخ کاری و نیمن کو الحمدللہ چی چا سر اخ پاولا گیا اخ پا تختینو دے بیماری زکر ایسا سڑای مرے سڑی سر اخ پا لگو ہم دے کسی دی سڑی پوچھ یو بل سر ملاوی گاڑی ملاوی یو بل سر سینے ملاوی
غاڑی او بل ورګی دی کی سی دی نو سړی چې سړی سره خپل لګی دی کی سه حرج دی دا خو دینداری ده دا خو تقوا ده دا خو د صحابه کرامو طریقه ده خو دا یو نیم سړی سره چې زه حیران شم چې دا خلک د کوم قوم په منبر چې ناسي چې دا قوم به ګوره څه زده کړي د دوی نه چې دا قسمه خبرې کوي یعنی هغه یو مولوي صاحب نه تپوس وشو یاره وي دلته یو عالم دی هغه دا وایي چې په جوراو باندې مسح کېږي وایي دوی خو چې بدن نه هوا وځي هم اودس نه کوي وایي د دوی خو کېږي او ټول په خندا شو بله مسله لکه دا تا جواب ورکو هغه تا ته وایي چې یو عالم وایي چې په جورابو مسح کېږي پیغمبر نه ثابت دي تر دې علمي جواب ورکا چې یاره دا خبره د دې عالم کمزوري ده ځکه چې دا خبره یې سندن کمزوري ده موږ سره دلیل دا دی او سره د احترامه موږ دا خبره کوو دې ته وایي علم نه نه د دوی خو په هوا وتوم او دس نه ماتي داسې خبره شوه بیا ته ځان ته علم او علم نمونه د عوامو دپاره زه چې په دې ځای ناست یم زه چې څه وایم دا خلک ماته ګوري سبا له دا خلک دقه شان خبره کوي چې زه دا ګډې وډې وایم نو زما مقتدیان به په څه حال وي هغه به تاسو اندازه ولګوئ خبره ما دا کوله چې کله یو سړی تا نه خپل لري تختی او تا ورسره ولګوله بس تا خپل کار وکړو د هغې نه بعد که هغه خپله لګي دې ګناهګار دی د اهمه مسله د دې باره کې ډېر ملګري تپوس کوي ډېر وروڼه وي موږ سره داسې کېږي نو څه به کوو نو د هغې طریقه هغه دا ده بله مسله دا یاده کوي حدیث کې دا راځي چې ښی طرف د صف د ګس طرف نه غوره یي او ملائک د دوی لپاره د رحمت دعاګانې غواړي خو دا اله کله ما دا مسله بیان کړې نه چې ګس طرف خالی نه پاتې کېږي لکه اوس دا نه چې موږ ټول ښی طرف ته زور کوو ګس څه شو خالی پاتې شو دا خو موږ په یو بل غلط کار کې پرېوتو ته جومات ته رالې ښی او ګس برابر دي کم چې ته ودرېږه ښی ته ودرېږه دا په دې حال کې دا نه چې مطلق ښی صف له ورځه یو ګس طرف ته جومات ټول خالي شو پوه شوې په مسله که نه بله مسله د ښی طرف ته ودرېدو نه دا یو غوره دی د امام ته چې نږدې دی دا بله مسله یاد یو نیم بعضو کسانو دې جومات کې ځان له ځای نیولی یعنی که زه وختي راځم که زه ناوخته راځم خو زما پلانې ګوټ دی یا پلانې ستن ده یا پلانې ایسي سره به ودرېږم نه رسول صلی الله علیه وسلم صحابه کرامو ته وی په تاسو کې دي د عقل خاوندان ما ته نږدې ودرېږي ولې علم ورسره نو فایده به سي فتح به ورکوي که امام مثال کې مانځه نه منځ کې ووتو سو زر ورته راغی مونځ به پوره کړي وایي د عقل خاوندان زه وایم نه زه به امام په شا ته نه ودرېږم زه هلته ځم په زور ځان د عقل د خاوندانو نه وباسمه نه نه زما خو ګوټ خوښ دی لکه رسول الله سلم وایي د عقل خاوندان دي دلته به پسې شا ته ودرېږي پوه شو په دې مسله کوشش د اولني صف په اولني صف کې کوشش د کوم ځي امام پسې شاته چې اولنی صف پوره شو کوشش د دویم صف بیا د دریم او په دې طریقې سره جومات ډکېږي او زه بار بار وایم زموږ د پښتنو جوماتونه د شان ډکېږي ته جومات ته ورننوځو ځکه زه وایم اکثر زه وایم که د پښتنو په علاقه کې او د اولنی صف اهتمام کې نو مه یېرېږه که ته اقامت ته نږدې مورلې تا ته په اولنی صف کې ځای میلاویږي پروا مه کوه دګي زمون خلک د شاته صف اهتمام کوي او دې باره کې مته یو حدیث به وې یمون خلک آ شاته ګوټ او نه صف خاري او مزه پخپل دې جمعات کې زما ډیر و خوشو بلکې په دې ملک الحمدلله زما ډیر و خوشو او دا خبره ما ټولې لیدلې کې زه چا نه ما ورېدلې
دي جمعات تجي زرع شم فأولني صف كأكثر ما تعرب ملايك أو دارت هو مزيتي دا عرب وما شمانانون فأولني صف كيني بلکه ما شوم د کور نه وختي راوځي مور ته ویلي وي زه موالني سفله د ماشوم په ذهن کې م درې چې دقه ځای غوره دی کوم چې امام ته نږدې دی زموږ سپینګیرې شاته د هغه ستنې سره ډډه لګولې ده او ماشوم دلته ولاړ بیا دې څه کوي دلته بله مسله راغله دا نن ګوره ډېرې اهمې مسلې بیا به دې اولني سفله وروسته راشي چې کله اقامت وشو نو ماشوم به دې وزغلی سيدة دا مسرشتي چه اولاني صف كيو مشاران ودري دا قدر رسول صلى الله عليه وسلم حدیث تي زكي دا عقل خواندان سوك تي ما شمانان که مشاران مشاران خدا کلا چه مخ كي راش تا تا شريط داني دي ويلي چه تا عروس تا خب آرام رازا او اغا ما شم چه غريب زان لكم زيد لسو پاو سات او شلو منتو لنی ولده اغا تي وزغل وشاتا دا تا تا شريط ندي ويلي دا خدا اغا حق تي دا هغه حق دی نه نو زه خو یې مشر یم ته به وختي راغلی وی د دې ماشوم نه مخکې او دا ځای به دې ځان له نیولی و ماشوم زغلی شاته نو د دې سره بله مسله راغله دا موږ چې شاته زور کوو د هغې وجه دا ده چې موږ په وړوکوالي کې مشرانو شاته زغلولي وو دغه ماشوم چې ټول عمر یې ته شاته زغلی دی چې کله سپینګیری هم شي دی شاته کښېني خو چې ته ماشوم ته اولنی ورته ووایې زویه اولنی صف ګورئ غوره دی نو هغه به کوشش کوي نو چې کله اولنی صف کې هغه ځان له ځای ونیسي نو ته یې په سر لاس راکاږه ماشاءالله تبارک الله ووایه او وایه الله دې نیک عمله لوی کا دی به بوډا شي خو دې ته اولنی صف نه راځي څومره ډېرې غلطیانې دي موږ کې دا کومه مسلې چې د زنن بیانومه دا د زړه په غوږونو واوري نو اولنی صف غوره دی په اولنی صف کې امام ته نږدې ځای غوره دی ورپسې کوم صف غوره دی دویم بیا دریم او حدیث کې دا راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي که چېرته دې خلکو ته د اولنی صف ثواب معلوم وي او د اذان د ورکولو ثواب دوی ته معلوم وي دوی با د یو بل سره نښتی وی په دې خبره باندې یو به ویله چې زه مخکې ورځم بل به وی چې زه او بیا به دوی خبره قراندازۍ ته ویستی وی نو چې قراندازۍ ته خبره واوړي معنه ده چې مسله څه ده سخته ده که نه اسانه ده سخته ده یعنی دومره دوی د دې ثواب حرس کوي چې وروره منم یې د سره نه خو راشه قراندازۍ وکړي چې چا نومره وختو هغه به ودرېږي دې حالاتو تر ال هغه سړی رسېدی شي چې هغه ته د اولني صف پته ولګي.